بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخون کی او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. معزز ناظرین، امید در رب کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک الله پاک مو خوشاله آباد ساته. دی وخت تاسو ګورئ وظایف کې دنیا چینل او زه تاسو سره مخاطب یم د یوې نوې وظیفې سره. نن چې کومه زموږ وظیفه ده، دا وظیفه د پیغمبر علیه صلات وسلام یو حدیث مبارک دی او دغه رنګې د یا ارحم الراحمین وظیفه ده. نن چې کومه زموږ وظیفه ده، د ډیره زیاته خاص وظیفه ده، ډیره زیاته اعلی وظیفه ده او د هغه خویندو دپاره، دغه رنګې د هغه ورونو دپاره او دغه رنګې د هغه روریانو دپاره چې د هغوی دعاګانې نه قبلیږي، دغه رنګې هغوی د کاروبار نه میلاویږي. د هغې دپاره د یا ارحم الراحمین وظیفه دا په دې ترتیب باندې وکړئ، انشاءالله العزیز کاروبار او روزګار به تاسو ته میلاو شي. دغه رنګې زموږ یو خور ده یا دغه رنګې یو ورور دی، هغه په مشکلاتو کې راګیر دی او د یا ارحم الراحمین وظیفه یې شروع کړله او په دې ښودلې شوې طریقه باندې وکړي، انشاءالله العزیز څومره چې مشکلات دي، څومره چې تکالیف دي، دا ټول مشکلات به ته الله پاک ختم کړي. دغه رنګې د چا کو حاجت وي او د حاجت پوره کېږي نه، نو تاسو یو ځل ټرای وکړئ په یا ارحم الراحمین باندې. کله هم دعا کوئ، په دې باندې دعا وکړئ. دعا نه مخکې دا وظیفه وکړئ، تاسو به تماشه کوئ چې الله پاک څنګه ستاسو اوري، الله پاک څنګه تاسو له دا څیزه دا درکوي. یاد ساتئ چې مکمل یقین باندې څوک دا وظیفه وکړي. دغه رنګې د وظیفو کولو والا ډیر زیات دي، هر سړی وظیفه کوي، هر سړی وظیفه کوي. و چې وظیفه تا نه کم دهان غواړي که نه، او تا نه کم توجه غواړي او تا نه کم یقین غواړي، هغه یقین محترمو دا نشته دی. هر سړی دا وایي چې بس وظیفه کوم، کو کار وشو کو کار ونه شو. نه، مکمل 100% ګارنټۍ سره کله وظیفه کې الله پاک نوم دی، اثر پکې هماغه وي. الله پاک ته وجاړه، یا الله پاک زما دا وسو، ما دا وظیفه وکړله، ته پکې اثر واچوه. اثر اچونکې دا محترمو د الله پاک دی، هر کار رسو کوي د الله پاک کوي. خو موږ ورته وظیفه بانه کو، ورمخې ته به کو او یو حدیث مبارک کې راغلی دی، نو د یا ارحم الراحمین وظیفه په هغې کې ده، الله پاک ته به ورمخې ته کو انشاءالله العزیز. کو ستا حاجت وي، دغه رنګې څه مشکل کار وي، یا تا ته نوکري نه میلاویږي، دغه رنګ ستا په کور کې خور ده، هغه ډیره زیاته پریشانه ده، دغه رنګ ستا رور پریشانه دی، مور پریشانه ده، ستا په کلي کې په ګاونډ کې څوک داسې وي چې هغه پریشانه وي، هغه په تکلیف کې وي، هغه مشکل کې وي، د یا ارحم الراحمین وظیفه د هغه دپاره مو وکړه. انشاءالله العزیز الله پاک بوله د خوشحالو ژوند ورکړي، بهترین اعلی زندګي بله ورکړي. دغه رنګې که موږ خبرو کو د رزق حوالې سره، نو که د هغې دپاره د یا ارحم الراحمین وظیفه وشي، انشاءالله العزیز ډیر زیات اثر محترم لري. یاد ساتئ چې څومره مسلې دي، څومره مسلې دي، د ټولو دپاره تاسو یو ځل د یا ارحم الراحمین دا وظیفه وکئ، بیا تاسو تماشه کوئ چې الله پاک زموږ او ستاسو کارونه څنګه محترمو دا پوره کوي. نو راځئ چې زه د وظیفې طرف ته. وظیفه داسې ده چې کله موږ د یا ارحم الراحمین وظیفه کوو، نو د هغې نه مخکې به کوشش دا کوو چې موږ په چاراندام کیو. چې کله موږ چاراندام کیو، د دې وظیفې اثر دا نور هم سیوا وي. نو موږ به چاراندام وکړو او د هغې نه بعد به 2 رکعته نفل وکړو، ښه مزیدار. بیا به د هغې نه بعد 101 پیرې، 101 پیره یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین دا ووایو. چې کله موږ 101 پیره یا ارحم الراحمین وویلې، نو دا به یو قسم له زموږ او ستاسو پوه شي. بیا چې کله موږ دعا کوو، نو د هر دعا نه مخکې یا ارحم الراحمین 3 پیرې وایي. او دغه رنګې زن نه وایم، حضرت ابو امامه رضی الله تعالی عنہ فرمایي
چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي چې الله پاک یو فرشته پیدا کړی ده چې کم سړی یا کم زنانه په د دعا نه مخکې درې پیرې یا ارحم الراحمین وای نو چې کله دی د دعا نه مخکې یا ارحم الراحمین درې پیرې وای نو فرشته څه وای ارحم الراحمین رب دا متوجه دی وایا نو چې کله الله پاک متوجه وي او موږ ته دغه ټایم یا ارحم الراحمین درې پیرې وایو او دغه رنګ د هغې نه بعد کې خپل دعا وغواړو انشاءالله العزیز الله پاک به قبلوي که موږ د الله پاک نه کاروبار غواړو قبلوي به ځکه چې دعا موږ په څه باندې وکړله یا ارحم الراحمین باندې وکړه که نه که موږ د رشتې دپاره وغواړو الله پاک به قبلوي که موږ د نوکرۍ دپاره وغواړو که موږ د مشکل حل کولو دپاره وغواړو دغه رنګه موږ رزق د الله پاک نه غواړو نو په یا ارحم الراحمین باندې خپلې مسلې دا ختمې کوي څونه مسایل دي دا ټول په محترمو دا حل کېږي الله پاک هم خوشحاله آباد ساته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته